بم راغی بم وکړ چې شو بم راغی هر څه یې رانه دغه کړل و در زمان مناسب از پاسخ مناسب و سنجیده هشدار می‌دهد. بمبارونه وکړل چې اوس په الحال دغه بسود ولسوالۍ د شپې ناوخته خلک په خواږه خوب ویده وو د دې په امید چې د 15مې روژې پیشلمی به کوي خو ناخبره له دې چې هر څه به په ویر بدلیږي بم راغی بم وکړ چې شو بم راغی هر څه یې رانه دغه کړل کوټې ټولې وغورځولې هغې کې مې ورندار او بچي ټول پراته دي کې مې پلار و لورګانې او زامن مې ورسره ټول لاړل تیره شپه پاکستانی جیټ الوتکو د ننګرهار د بهسودو خوږیاڼو غنیخیل او د پکتیکا د برمل ولسوالۍ ځینې سیمې بمبار کړي د ننګرهار ولایت ځایي سرچینو ویلي چې د بهسودو ولسوالۍ اړوند ګردیکت سیمه کې د پاکستانی الوتکو لخوا د شهاب الدین په نامه د یو عام وګړي پر کور بمبار شوی ده پاکستاني جیټ الوتکو نن شپه 12 بجې د خوږیاڼو غنیخیلو او بهسود ولسوالۍ په مربوطاتو کې بمبارونه وکړل چې اوس په الحال دغه بهسود ولسوالۍ مربوطه سیمه ده چې د شهاب الدین په نامه د یو کور 23 نفر تر خاورو لاندې وو چې 15 نفر یې راویستل سوي دي هغه زخمیان دي او نور تر خاورو لاندې دي د هغو د ایستلو هڅې مجاهدین اخته دي او د هغو د ایستلو هڅې روانې دي تر څو فاروقیه دیني مدرسه دو د ایس په الحال په دې ځای باندې د ډرون بریز وشو نو دا هغه د مدرسې د شاګردانو قرآن کریمونه دي او دغه کتابونه دي دغه چې کوم دفتر و ما نزاکت نوم دی د شهاب الدین زوی ما هر څه بم راغی بم وکړ چې شو بم راغی هر څه یې رانه دغه کړل کوټې ټولې وغورځولې هغې کې مې ورندار او بچي ټول پراته دي کې مې پلار و لورګانې او زامن مې ورسره ټول لاړل کور کې مونږ 4 کسان لکه زخمي ژوندي پاتې او نور ټول لاړې او مېلمانه راکړه و هغه هم بچ وله هم زخمي ده او نور ټول کور تباه وباه شو نو نه پوهېږم په دې برید کې ګڼ شمېر کسان د ښځو ماشومانو په ګډون شهیدان شوي دي د سرچینو په وینا د ښځو ماشومانو په شمول د دغې کورنۍ لږ تر لږه 22 کسان شهیدان شوي او یو تن ټپي دی 22 نفره دي او 4 پکې پاتې دي هر څه یې غرق او پر کړل او خپل دغه ته دهقانان یو پټي مټي کرو مازدیګر هم په د ماښامه پورې کار کوو راله ورور غرمې هم راسره لګیا وو او راغلو دغه ته مو جماعت یې وکړو ښایسته ترور سره هم دلته ګپ لګوو دغه چل هغه سملاستلو او پته نه لګي چې د پاکستان د اطلاعاتو نشراتو وزارت وایي د افغانستان په سیمو کې هوایي بریدونه کړي او دا یې د اسلام آباد، باجوړ او بڼو د پیښو ځواب بللی دی. پاکستان تور لګوي چې پر دې هیواد بریدونه له افغان خاورې پلانیږي، خو اسلامي امارت په ځلونو دا تورونه رد کړي او وایي هیڅ چاته اجازه نه ورکوي چې د افغانستان خاوره د بل چا پر ضد وکارول شي. د پاکستانی پوځي رژیم لخوا د افغانستان د حریم د نقض په تړاو ملي دفاع وزارت اعلامیه خپره کړې. د ملي دفاع وزارت د افغانستان د ملي حریم دغه ښکاره نقض او جنایت په کلکو ټکو غندي او دا عمل د نړیوالو قوانینو د ګاونډیتوب اصولو او اسلامي ارزښتونو ښکاره سرغړونه بولي. در ادامه تجاوزهای گذشته بار دیگر رژیم نظامی پاکستان در چندین ساحه ملکی ولایت‌های ننگرهار و پکتیکا به شمول یک مدرسه دینی و چندین خانه ملکی حملات هوایی انجام داد. در نتیجه این حملات ده‌ها تن از افراد ملکی بیگناه از جمله زنان و کودکان شهید و زخمی شده‌اند. وزارت دفاع ملی این نقض آشکار حریم ملی افغانستان و این جنایت را به شدیدترین الفاظ محکوم نموده و آن را تخطی صریح از قوانین بین المللی، اصول همجواری و ارزش‌های اسلامی می‌داند. ملي دفاع وزارت د هیواد د حریم او د ولس د امنیت ساتنه خپل شرعي او ملي مسؤلیت ګڼي او په مناسب وخت کې د مناسب او حساب شوي ځواب خبرداری ورکوي. وزارت دفاع ملی حفاظت از حریم کشور و تأمین امنیت مردم را مسئولیت شرعی و ملی خود دانسته و در زمان مناسب
از پاسخ مناسب و سنجیده هشدار می‌دهد ان شاء الله تعالی. پر ملکی اهدافو او دینی مراکزو بریدونه د پاکستانی پوځ د استخباراتي او امنیتي ناکامۍ څرګند ثبوت دی او دغه ډول تکراري تیری به هیڅکله د دوی داخلي ناکامۍ پټې نه کړي.